امنو نه کهله مقبول کړي قدرمنو عزتمندو پښتنو نن درته د واده باره کې خبره کو د اولنې شپې چونکه زمونږه الکان اکثر داسې وکي چې سو ماهر سره په دې باندې بیس نه کوي او د هغې نه ځان نه پوهي دی د ځان نه لږ مشر یا یو داسې انسان چې هغې سره ګف آزاد وي هغې سره خپل خبره ډسکس کی نو هغه چونکې یو ماهر د فن نه نو هغه دی ته هغه تجربه ورکی کم چې د هغې وړاندې تیر شوي یا د هغې د تجربو نه کم پاسې دلی خدا مونږ ته یو اسلامي حکم دی چې نبی علیہ السلام فرمایي چې تاسو کم کارم کوئ نو د میدان د عاقل نه پوښتنه وکړئ د میدان عاقل داسې کو ته چرته اسلامي تفوس کې نو عالم لبه ورشي کو چرته د ترکانې کار کې ترکان لبه ورشي کو د مصریتوب کار کې مصری لبه ورشي کو د ماهر فن نه تاسو تپوس نه کوي یو عام انسان ته ورشي نو کیدی شي چې ستاسو کار نور هم خراب شي ای بالکې دا ویډیو دا ځکه چې دا په زندگی کې یو شپه راځي دا یو شپه ستاسو ټوله زندگی جوړولم شي او خرابول هم شي ځکه چې انګلیش کې وی چې فرست امپریشن از لاست امپریشن مطلب ستا اولنې اثر چې کم دی هغه ستا اخیرې پورې اثر دی که تاسو د جنسیات او صحت باره کې معلومات ترلاسه کول غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ شکریہ کله چې تاسو د واده شپې زه نو حول به تاسو د جنې سره خونن سبا د لکانو خپلم خبرې کیږي حکو خپل نه کیږي په دې جنکو کې د مشران یو جنکې د سره مخ کې کی چې ترور یا مامی یا سوکی هغه الک سره دیر وز دو که خبر اتری شروع کی ده ده پارا کو ده سپختنا کهی چه آغا ده تا ملوشی خبر ور سر اوشی نو تاسو ده تا پوسو که چه ده ده خوراک کس خوختی تاسو بزان سر ده دو سیزا خامحا والی یو هاگ خوراک چه ده هاگی زرمانی و هاگی تا خوخوی دویم با تاسو زان سر کو ارسو مرکالی تاسو کریوی و بیابم تاسو زان سر گتموالی لا په کور ور داخل شه لاړ شه نو جینې سره بکینه او سلام بوچوي سلام بتا سوخه په ادب او په نرمه سره واچوي یو خبره په کې زیاتیږي حکومت زمونږ د خلکو دا سوچ دی چې یره جینې باندې روب واچو چې ستا روب کې راشي نو ستا سو هر خبره به مني خو زه به درته دا ویم کو یو انسان تاسو هر څومره روب کې راولې خو هغه به بیا د دې روب د دې چنګل نه ځان وکاږي کو یو کس په طاقت سره سل فیصده یو کس نیولې وي او یو بل کس راشي دس فیصده محبت وله ورکي نو هغه د هغه سو فیصد طاقت مقابله کې کولی شي لکه مور پلار رونه دا خبره خو لږه بده ده خپل لور خورو ساتي نو اکثر دا ډېر روب کې ساتلی وي یو بیکار ده که چې دا خو د سمو خلکو کار نه دی یو بیکار الک راشي او هغې له لږ غونته محبت ورکي هغه د هغه یو ورځې محبت باندې هغه ټول طاقتونه شاته کی پته ورته چې دی الک سره به زه ځم زما به جون خرابیږي ذلیله کیږي به مرګ به راته پکې راشي خو بیا هم هغه لږ محبت دپاره هغه هغه ټول سیزونو ته غاړه کیږي دا انسان پترت کې دا چې دی په محبت سره څومره نږدې کول شي او څومره کارونه ته غستی شي نو په زور هغه نه کیږي نو تاسو به دی باندې د روب جماول نه بلکې د محبت کې راګیرولو کوشش وکړئ خو په نرمۍ سره به سلام واچوي د سلام نه پس به دی سره خیر خیریت معلوم کړئ او چې پلو تو چې توی نو بعضې ځای کې رواجونه چې پیسې ورکي بعضې لکان داسې وکړي چې وی نه ورکو پیسې او پلو تو اوچت کی دا د هغوی چې کله تاسو لږې پیسې انسان پیسې څه دپاره ګټي د دې وخت دپاره ګټي نو تاسو هغې له هغه لاس کې کېدی ځکه چې سبا ملګري دي ته وایي چې د مخته کتو پیسې درکړې وي نو دوی ډېر فخر سره وایي چې هغه مال خپل خاوند د مخ د کتو پیسې را کړې وي نه پس چې پلو اوچت کې کو تاسو ور سره ملاقات نه وی شوی نو رومانټیک اندازې نه د مینې په انداز ورته وایي چې ته خو ډیره زیاته ښکلې او کو تاسو ور سره ملاقاتونه شوی نو داسې ورته وایي چې نن خو ته ډیره زیاته ښکلې ده هغه مخ کې نه ډیره ښکلې
کچې په تاریب باندې ناری زنانا ډیر زیات خوشحالیږي د هغې نه پس په والله تسلی ورکې چې کومه ګوتمه تاسو را وړي هغه به ورته د گفت په دغه ورکې لاس په والله خپل لاس کې ونیسي او د کچې ګوتې او مینز ګوتې مینز کې چې دا کومه ګوته د سبا بچې ورته وي کچنۍ ګوتې پسې ګوته چې ده په دې کې به والله دکه ګوتمه ورکې د دې غټ دغه دا دی چې محققین وایي چې دا ګوته مګلی کېږي دې سره محبت پیدا کیږي او دې سره په انسان چې کم پریشر وي یا یره په انسان راغلی هغه ورسره ختمیږي نو دا به ولله داسې په مزه مزه ګوتمه پکې ورکړي او داسې به یې ولله لږه غونته لکه مساج غونته په حساب به ورته ګوتمه ورکړي او د هغې نه پس بیا به ورته ووایه چې تا له ما خوراک راوړی دی هغه خوراک به په خپل لاس دغه کې دی له به خوله کې ورکړي دی به بغیر ستاسو د وینا نه هم د هغې نه نوړی روالي تاسو له به خوله کې درکړي د دې نه پس په تاسو خبرې اترې د محبت او د مینې هم شروع کړي او داسې به وکړي چې داسې به ورته نه وایي چې زما د مور پلار به عزت کړي او زما د مور پلار به خدمت کړي او تاسو به یو داسې خبره کوي چې د هغې ریاکشن کې پخپله وایي چې او زه به دا کار کوم چې هغې ومني دی ته ووایه چې خپه کېږم دې ستا هغه مور او پلار زما هم مور او پلار دی داسې که دا تاسو ته پخلونه وي پړکې به ووایي چې ستا هغه مور او پلار خو هم زما مور او پلار دی بیا به ورته ووایه چې زه زندګۍ کې دا نه غواړم چې ستا مور او پلار یا وروڼه خویندې زما نه خفه شي دا به هم تاسو ته د کشان وایي چې تاسو څه مناول غواړئ هغه به تاسو په هغه ریاکشن کې دی د هغه مطالبې وایي هغه به دی پخپله مني او چې د خپل خولې نه یو خبره وخیږي نو په هغې باندې انسان زیات پابندي د هغې خبرې نه چې بل ورته وکړي ها دا خو شوې د کور د معاملاتو خبرې دا خو به تاسو ډیر لوی ټایم دا غواړي نو تاسو به خپله دا ډیسایډ کړئ چې ما څه څه دي ته ویلي دي بیا به ورته وایي چې ستا کپړې ډېرې ښایسته جوړې شوې دي په کپړو باندې زنانه هم ډېره خوشحالیږي اسې به کمرې کې نظر واچې ورته وایي چې تا له ماشاءالله ډېر سامان کړی دی او دا خو ډېر مزیدار دی اگر چې په دې کې د سړو ډېر انټرسټ نه وي خو په زنانو باندې دا ډېر غټ اثر پرې وباسي هغې نه پس به ورته وایي چې کپړې هم تا له ډېر شي کړي دي کو هغه غواړي او تاسو ته وایي چې زه کپړې درته وخیم په دې ځان مه تنګوي او د هغې صفتو کې به تاسو ته دوه درې جوړې کېدی شي وخی چې دا رالیا تره اغستې ماما اغستې مور مې اغستې ده او دا که نه د هغې نه پس به ورسره کینې او داسې به وکړي کو لایټ لګېدلی وي لایټ په بند کې ځکه چې لایټ لګېدلی وي نو زنانه تاسو ته د خپل محبت اظهار په کلو نشي کولی ځکه چې هغې کې الله حیا ایښې ده د هغې نه پس چې لایټ بند کې نو تاسو به حدیث شریف کې راځي چې نو د زناورو په شان مه ملاوېږئ د هغې نه مخکې بوس او کنار وکړي بوس او کنار لکه ښکلول او داسې انسان چې دی ځان ته رانږدې کول دي نو د دې نه پس په تاسو چې سملې هغه به ځان ته رانږدې کې او تندي باندې به ښکل کې لاس باندې به ښکل کې ډایرکټ په تاسو خولې ته او مخ ته نه ځي د هغې نه پس په هغه خون خپل ریاکشن تاسو ته ښیي او د کشر محبت په شروع کې دا یو خبرې خیال به وساتئ کو به دغې روز د زنانه دا دغې چې میلو شو نو میلو شي او کووی چې یار نن ستړی یم یا نن دې موټ کې نه یم نو هغه به ډېره نه تنګوي یا ټایم تاسو سره کمی نو هم به په هغه روز چوټي وکړي هغې نه پس په تاسو بیا کو هغه میلاویږي نو میلاو به شي د دې میلاوېدو نه مخکې به دا دعا ووایي بسم الله اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا دا دعا به ووایي په دام د لن درځي نو صرف په لنډه دعا ووایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم چې شیطان په دې کې تاسو سره میلاو نشي لایټ بندېدو یو دا خبره هم دا چې وي شیطان دې کې ډېر زور لګول وي چې د زنانه د نارینه نه یا د نارینه د زنانه نه نفرت پیدا کړم نو کله چې لایټ بند شي د دې ډېر دغه پریوزي اکثر چې انسان کپړو کاږي
نو شیطان دی زنانه یا نارینه ته د دې بل انسان مرګری چې دی نو هغه عیب خی چې د ده خدا ځای ښه نه دی یا دا ځای ښه نه دی نفرت پیدا کیږي. نو چې کله پ لایټ بندی نو هغه نفرت پیدا کولو سلسله به هم بندی. نور خبرې به هم په دې باندې بیا کوو تر دې ساته پورې مونږ ته اجازت راکړئ. کو بیا هم ستاسو په زړه کې څه شکوک او شبهات وي یا څه خبره وي نو تاسو کمنټ کې کولی شئ، مونږ به تاسو ته د هغې د محققینو په حوالے سره د صحت او اسلامی رو سره تاسو ته جواب درکو. مونږ ته اجازت راکړئ. کو په چینل نوی سبسکرایب کې. شکریہ. د الله په امان.